سلامونه ملګرو. نن په ورلد کپ کې ویسټ انډیز د یو ایس اے ټیم لا یو ډیر غټ شکست ورکړی دی. ویسټ انډیز لومبنه میچ د انګلند نه په سوپر 8 مرحله کې بایلل او اوس ټول بڑا څه چکم دی په یو ایس اے ټیم باندې وښکل دی. یو ایس اے 130 رنزونه کړیو چې دای ورپسې پلس اورونو کې چیس کړی دی د خپل رن ریټ زیاتولو لپاره. چونکه دا ویسټ انډیز چکم میچ بایلل او دای کې د ویسټ انډیز رن ریټ ډیر زیات ښکته غورځیدل او په دې میچ باندې ویسټ انډیز خپل رن ریټ برابر کو. اوس د ګروپ چکم پوینټ ټیبل دی پاغه باندې هم خبره کو. آیا ویسټ انډیز به کوالیفای شي کنه پاغه باندې هم تفصیلا خبره کو. پس سکور کارت باندې هم خبره کو. نو ویډیو خبره هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. سکور کارت طرف ته کوم راشو تاسو وګورئ. یو ایس اے ډوم باندې بیټنګ کړی دی 128 رنزونه کړی دي. ټول کلاډیان اوټ په 19.5 اوور کې مطلب یو بال ته هم سپیر پاتې شوی دی. د کی سټیون ټایلر 7 بال 2 رنزونه کړی دي. انډریس ګوس چې کوم دی دا خک کلاډی دی 16 بال 29 رنزونه. نیتیش کومار د ان آر کومار د 19 بال 20 رنزونه نکړې دي. ارن جونز چې کوم دی 11 بال 11 او د صرف په دې ورلد کپ کې دوه میچونو کې خبي ټینګ کړی یو د پاکستان خلاف کړو او یو یغې نه مخکې بل میچ د آیرلند خلاف زما خیال د خبي ټینګ کړو. دینه علاوه انډرسن چې کوم دی 15 بال 7 رنزونه کړې د نیوزیلند سابق کلاړي. ملن کومار 21 بال 19 رنزونه. هرمیت سنگ 1 بال 0. وین چې کوم دی 17 بال 18 رنزونه کړې دي. بل نشتوش 3 بال 1. علي خان چې کوم دی پاکستانی کلاړي دي 6 بال 14. نټراوال کر 4 بال 0 رنزونه کړی دي. دا ویسټ انډیز د طرفه خبالنګ چې کوم دی د وکټ لحاظ سره رسل کړی دي چې سلور ورونو کې 3 وکټ ایکستری دي او 31 رنزونه ور کړی دي. بل 3 وکټ پکې راستن چیز هم ایکستری دي چې 4 اور کې 19 رنزونه د ور کړی دي. بلزاری جوزف 2 وکټ 4 اور 31 ایکسپنس او ثابت شوی دي. اوس کوم راشو د ویسټ انډیز د بیټنګ طرف ته. نو ویسټ انډیز ور پسې دا سکور صرف اور صرف په 10.5 مطلب په 11 اورونو کې دا سکور چیز کړی دي. 130 رنزونه ور پسې کړی دي او صرف یو کلاړی د ویسټ انډیز سوځیدل او جی 10.5 ورکه. شای هوپ چې کوم دی 39 بال 82 رنزونه زبردست بیټنګ کړی دی او شای هوپ ٹی 20 سپیشلسٹ هم نه دی. دا بیسټ کلاړی دی د ویسټ انډیز په او ڈی آی فارمیټ کې. ٹی 20 فارمیټ کې داسې بیټنګ ډیر کم کړی چې 45 بال 82 رنزونه زبردست. جانسن چارلس 14 بال 15 رنزونه کړی دي چې دی پکې آؤٹ شوی هم دی. بل نیکولس پورن 12 بال 27 رنزونه کړی چې دی پکې نټ آؤٹ پاتې شوی. شای هوپ اور نیکولس پورن نټ آؤٹ پاتې شوی دي په 12 بال 27 درې چکی اور یو چوکی وهلی ده. نیکولس پورن اور شای هوپ چې کوم دی 8 چکی اور سلور چوکی وهلی دي. بونډریان ډیر زیات لګې دلی دي د ویسټ انډیز د طرفه. د یو ایس اے د طرفه یو وکټ صرف هرمیت سنگ اشتري چې 2 اور 18 رنزونه ورکړي دي. بل علي خان هم 2 اور 18 ورکړي دا کم سه کم اکانومي سره بالنګ دي. نو هر کلاړی اور کې 10 اور کې 11 اور کې 14 چې کم دي او وین شیډلې وین ورکړي دي چې 2 اور 29 رنزونه د ورکړي دي. او ملن کومار یو اور کړي دي اور 22 رنزونه د ورکړي دي. دا میچ ویسټ انډیز ګټلې په 9 وکټو باندې اور 9 اورونه ته هم سپیر پاتې شوی. پوینټ ټیبل لکه موږ راشو ویسټ انډیز پوزیشن وګورو نو ویسټ انډیز اوس هم په پوینټ ټیبل کې په فرست نمبر دی. خو یو میچ د ویسټ انډیز پاتې راځي. ویسټ انډیز میچ چې کوم دی ساوت افریقا سره پاتې دی. اگر ساوت افریقا لپاره هم ډو اینډ ډای میچ دی او د ویسټ انډیز لپاره هم ډو اینډ ډای میچ دی. بل د ویسټ انډیز لپاره ډو اینډ ډای دی. ساوت افریقا الریډي کو ګټلو به سبا په خضر نو کانو باندې کوالیفای شي. جی ویسټ انډیز له دغه میچ ګټل پکار دي ځکه د انګلند بیا یو ایس اے سره میچ پاتې دی. انګلند به یو ایس اے له شکست ورکړي چې هغه به هم کوشش کوي چې غټ شکست ورکړي. غټ شکست سره به د انګلند چې کم رن ریټ ته به هم سیوا شي او انګلند له پوینټ هم میلاو شي. نو انګلند او ویسټ انډیز به د سیمی فائنل ته کوالیفای کېدو لپاره یو بل سره فایټ کوي جی. او ساوت افریقا به هم میچ ګټل غواړي د ویسټ انډیز ته. نو د دې ګروپ چې کم دی حالات لږ سخت جی. نو دا اپډیټ سو جی د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. والسلام.